ولقد جئتمونا او یقینا تاسو برا شی منگتا فرادا جدا جدا مال بد سره نه اولاد بد سره نه ڈل بد سره نه اعوان انصار احباب دوستان اچھے بد سره نه فرادا جدا جدا برا ترا شی کما خلقناکم اول مره لکه څنګه چې موږ تاسو پیدا کړی وی اول کرتا جدا جدا وی او دې کې دې ته اشاره ده چې تاسو د آخرت پر ورځ د الله ستاسو پاسول کوي نو تاسو به لوچ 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 پوچ وای. نو عائشی بی بی نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله دا خو ډېر سخت دی خو ډېر شرم وي. نو ویلې اے عائشه اب ډېر سخت اورځ ایسوک بچا تھا کتے نیچے انہوں بس اکچا تھا گور یار سڑے خپل غم کے باختے و ترک تم اوتا سو بپرے دئی ما خولناکم یعنی اعطیناکم اعتا بس ورکڑی تا وی خولناکم آد نعمت ورکڑی تا وی ما خولناکم اگا نعمتون چی منگتا صدر کڑیو پا دنیا کے ورا ظہورکم پا شاپ سے یعنی و ترک تم ورا ظہورکم پری بے دی شاپ سے چھے و پری دی ما خولناکم اگا چکم نعمتو نمونگ در کریو وما نرا معاکم شفعاءکم او منگ بونوینو معاکم تاسو سرا شفعاءکم ستاسو شفاعتگری الذین آغا شفاعتگری زعمتم چتاسو گمان کڑیو انہم دوی چی دی فیکم شرکا پتاسو کی شریک دی تا سوچې د کوم شفاعتګرو په باره کې دا ویلي وو چې دا به زمونږ الله ته شفاعت هم کوي او دوی مونږ کې شریک دي یعنی مونږ د دې عبادت کوو دوی ته نذر او نیاز ورکوو چې دوی به آخرت کې الله مونږ په الله باندې وبخي نو هغه شیان به هم درسره نه وي او به نه وینو مونږ تا سره ستاسو شفیعان هغه چې تاسو ګمان کړی وو چې دوی به تاسو کې شریک دي دوی ته هم چغې وهئ چې را مدد شورا ورسا شریک دي. لقد تقطع بینکم لقد یقینا تقطع پری کا شوی دا بینکم ستاسو ترمنز اگر رابطہ عربی مفسرین دا چوی لقد تقطع بینکم من الوصل اگر وصل چې ستاسو منز کې و اگر قطع شوی دلتا وس چی نشتا تاسو بتلی دی زیارتونو دربارون نبم گرمول لنگرون نبم گرمول او تاسو ورتا ازرباش اسکر وی او بوتانو نبتا ویدی راتا ویدی نه هغه ملنګیشته ده او نه هغه مجاوریشته ده او نه هغه خبرشته ټوله کوم رابطه چې ستاسو منځ کې وه هغه قطع ده. ودول عنکم ما کنتم تزعمون او ورک شو ستاسو نه هغه چې تاسو ګمان کوو تاسو چې ګمان کوو چې دا زورور دي دا به الله باندې مونږ وبخي دا به مونږ جنت ته دننه کې اټول درنه ورک شو په دې باندې پوه شو کپینه شو. دغه مخکینی آیاتونه چې تیر شو چې خلاف شریعت قوانین څوک جوړی خلاف شریعت خبر سوک کئی نو پا جاہل و صوفیانو کم یو ڈالا دا چی اغیم امدغا سی دا سیکولارانو وانی درجه ترسی دلی اغی وای زمان زرکی اللہ پاک حقائق ورزائی او دا اغیر انا که من بیازو او دا شریعت اتباع چی دا من بانی ضروری ندا. قرطبی لکلی قلت و من هازن نمتے من آرزان الفقه و سنن وما كان عليه السلف من السنن فيقول وقع في خاطري كذا واخبرني قلبي بكذا فيحكمون بما يقع في قلوبهم ويغلب عليهم من خواطرهم ويزعمون ان لصفائها من الاقدار وخلوها من الاغيار تتجلى لهم العلوم الالهيه والحقائق الربانيه فيقفون على اسرار الكليات ويعلمون احكام الجزئيات فيستغنون بها عن احكام الشرع الكليات ويقولون هذه الاحكام الشرعيه العامه للعامه انما يحكم بها على الاغبياء والعامه اما الاولياء واهل الخصوص فلا يحتاجون لتلك النصوص وقد جاء فيما ينقلون استفتي قلبك وان افتاك المفتون ويستدلون على هذا بالخضر عليه السلام وانه استغنى بما تجلى له من تلك العلوم عما كان عند موسى من تلك المفهوم
وهذا القول زندقة وكفر يقتل قائله ولا يستتاب ولا يحتاج معه إلى سؤال وجواب فإنه يلزم من هذا حد الأحكام وهو إثبات أنبياء بعد نبينا صلى الله عليه وسلم دي زبان دا قرطبي لقل چو بعض صوفيان وي زرکم دا خبر پريواتا خاطر کې مراغلا دا ما ولیدا او شریعت چې د عام خلکو د پاره ده او موږ د عامه غزینو نه احکام اخلو چې پیغمبرانو اغستې دي او موږ ته لوح محفوظ ښکاری او داسې کیږي او اسې کیږي په دې باندې پوښښ کپې نه شو وګوره خضر علیه السلام سړی مړ کړ او کښتۍ سورو کړه دیوالې سم کو موسی علیه السلام په اعتراض وکړو سرت دینه چې هغه پیغمبرو نو امق خضر غونه علم موږ سره هم دی او د شریعت تابعداري نه کوي د فقه نه کوي د سنت نه کوي د قران نه کوي او خپل ګمان باندې او شی پس روان شوی دی نو دا صوفیان چې دسی صوفیان یو دې درجه ته رسیدلی نو لیکلی دا قول چې څوک کوي دا زندقه ده او کفر ده او دا باید سمدستی قتل شي او دا مرته اونې شویل چې توبه وباس امدا حکم د سیکولرانو دی سیکولران چې کوم سیکولران په سیکولرزم کې دې درجه ته رسیدلی چې هغه قران ته حاجت نشته حدیث ته حاجت نشته قران او سنت فقط مونږ او دسته قوانین به امریکای نه اخلو شوروی نه به اخلو چین نه به اخلو هندستان نه به اخلو او هغه قوانین به خپل وطنونو کې نافذ او رایجو نو دا قول کفر دی او زندقه ده او الحد او بيديني ده په دې باندې پوښښ کوي او بعضی سیکولران چې دا خبره نه کوي هغه جاهلی اسې او ته بوته وای هغه دا نور غولولي چې کوم پکې ملحدینی او خراب خلګي دا نور غولولي کنه اصل سیکولرزم چې دی هغه کفر ده او بدینی ده ځکه هغه شریعت وای چې په شریعت موز او دست او عبادت دی او دا شی ده په ملکی قوانینو کې سیاسي قوانینو کې اجتماعي قوانینو کې د شریعت اجد نشته نو دا قول چې ده کفر ده په دې خبره باندې پوښښ کوي دا خبره په دې باندې ډیره بدل لګیږي چې مونږ یې کوو خدا مونږ کوو ان شاء الله دا بدل دی پزړونو کې لکه سیخانو باندې دن کېږي سیخانو باندې دا حق ده دین ده وای ان الله فالق الحب والنوى بشك الله فالق الحب شلون کې دے چیرکون کې دے الحب د دانی والنوى او د زړی زړی لکه خرما د خرما زړی د زردالو زړی د لوکاټ زړی حب لکه غنم جوار د حب او نوا چیرکون کې دے یخرج الحي من الميت جون دے شیر او باس من الميت د مرچنا او مخرج الميت من الحي او راوی استون کې دے د مرشی من الحي د جون دینا ذالکم الله دا الله ذالکم الله دغه چې دی الله دے دغه دی عبادت لایق دی او معبود دی فانا تفكون نو څنګه تاسو اورول کیږي د الله د بندګۍ او د عبادت نه د بل چا بندګۍ او عبادت څنګه اورول کیږي فالق الاصباح دې ترجمه ده سخته ده په خلکو سخته شوی دا چې لک تاسو ورې نه پوي بش اول په دې باندې پوي شوی چې زجاج نحوی ویلې دي اصباح او صبح صباح دا یو شی دی بس الصبح والاصباح والصباح دا درې وړه الفاظ یو معنا ورکړي چې اوس به پوه شو چې یو معنا ورکي نو اوس ترجمه ته ګوره الله چې دی فالق الاصباح نو یا فالق په معنا د خالق کا ځکه چې دا لفظ د فلق فی فا لام قاف دا د خلق په معنا باندې راغلی قل اعوذ برب الفلق کې راغلی فالق الاصباح یعنی خالق الصباح د سبا خالق خالق نور النهار دو ورځې د روښنایی خالق دې هغه پیدا کړی او یا فالق امغه مارا باندې وکړه چې شکون کې دې شلون کې دې نو څه معنا فالق الاصباح یعنی شاق الضیاء عن الظلمه شکون کې دې د رڼا د تیرینه تیاره د سبا رڼا د شپې د تیرې نشکي په دې خبره باندې پوښښ کوي دا معنی شو وجعل الليل سكنا او ګرځولې د شپه سکنن یعنی مسکونن فيه یا د سکون د پاره والشمس والقمر
او ګرځولی دی المر او سپوږمۍ حسبانن د حساب د پاره نه خي او د حساب د پیجندلو زری جنتری یا قمری او یا شمسی حسبانن د حساب د پیجندلو زری وسیله ذالک تقدیر العزیز العلیم ذالک دا تقدیر العزیز العلیم اندازې د هغه الله دی او اندازې د هغه رب دی العزیز چې غالب دی او العلیم علم والا دی وهو الذي والله غزاد دي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها چګر زولي دي لكم تاسو ته النجوم استوري لتهتدوا بها چ تاسو د دې استورو په ذریعہ باندې لار اومي في ظلمات البر پتيرو د وچکي والبحر او د لمدکي قد فصلنا الآيات يقينا تفصيل سره موږ وړاندې کړی تشریح سره آیاتونه لقوم يعلمون اغه قوم ته چې پويږي ستوري چې ده په خوا به خلکو خپل د سفر رخ د ستورو د رخ نه معلومه ستوري به خلکو پیژندل چې دا ستوري شمال پلو ده دا جنوب پلو ده دا شرق پلو ده دا غرب پلو ده بیا دا موږ ستوري په اساس باندې به په بحر کې او پوچو کې ومه چې د خلکو سفرونه کول نجوم دې د پاره دې له تحت دو چې تاسو پاغه باندې لار پیدا کړي او هو الذی الله غزاد دې ان شاکم چې تاسو پیدا کړي من نفس واحده د یو نفسنا فمستقر ومستودع نو بیا تاسو د پاره مستقرم شته د استقرار زې چې د دنیا ده ومستودع او تاسو د پاره مستودع شته چ هغه تولک وخت د پاره امانتی خي چې قبر ده قد فصلنا الايات یقینا موږ تفصيل سره وړاندې کړې آیاتونه له قوم یو قوم او قوم ته چې هغه په باندې پويږي ها د مستودع او د مستقر نور معناګانو خلق کړی تقریبا دا دونه مهمه موضوعونه چې مستقر زما کړه مستودع مستقر چې ده د مور رحم ده او مستعد مستودع د پلار شاده دا ترجمه مشته نو مطلب دا چې الله تاسو پیدا کړی بیا تاسو د بده باش ته پاره ژوند لپاره هغه مستقر جوړ او مستودع هم د تاسو لپاره شته چې هلته به څو وخت لپاره بیا به ته پاسيږي چې قبر او هو الذی الله غزاد دین ظلمنا السماء ماء چې کته کړی دی مینه السماء ای د وریزونه سما برشته وای ار شی پتا باندې برای هغه سما ده الته تیمه اوریز دي کته کړي مینه سما ده اوریزونه ما ان او عربی کې اوریز تم سماوي اسمان تم سماوي باران تم سماوي او چیکړو ته خټو تم سماوي او کوم واخه چې باران په نتیجه کې شنه شټول د باران په نتیجه کې شنه کیږي و خو تم سماوي و خو ته ځکه سماوي چې واخه مسبب ده اسمان نه باران اوریدل سبب نو په مسبب باندې د سبب اطلاق خټو تم ځکه سماوي چې هغه مسبب سبب د باران اوریدل دی نو په اطلاق د مسبب په مسبب د سبب اطلاق او ریزو ته ځکه سماوي چې د امبر دی باران ته ځکه سماوي چې امبر دی په دې باندې پوه شو کپنه ټول برشیتا سما په لغت کې وای فاخرجنا به نو بیا موږ را وېستي به دې باران په ذریعہ باندې نبات کل شی ګوره کدا تاسو لغوي معنی کوي نبا بوټه د ارشي د پښتو کې نه جوړیږي پښتو ادبي ترجمه ده نه بوټه د ارشي دا سمانه نو دا د سمانه به وکي فاخرجنا به بیا موږ راويستي په د باندې نبات کل شی ار قسم نباتات ځکه عربي کې همدا معنی ده عربي مفسرین وایي صنف من اسنام اسناف النامي هر قسم نباتات فاخرجنا نمنگ راویستی من هده ده نباتاتونا خزرا خزرا شینیلی گورا یو کرتا خو نبات راویستی بیا دا نبات نا خزر راویستی خزر و نمورات دلتا دا نباتاتو نور سانگی چو مختلف سانگی بود نخرجو بیا منگ راو باسو من هده ده خزر نا حبن دانې متراکبن یو بل د پاسه سپرې بیا غسانګي چوکي بیا نو باجی بوټي په غسانګو کې وږي وږي لکه غنم لکه جوار لکه شولې لکه غدن
لکه نور هغه وږي وکي دانی یو بل باندې سپري و من النخل او موږ را وباسو د خرماو د ونو نه من طلعها د هغې د شګوفو نه قنوان غنچې غنچې خو پېژنې عنقود د خرماو غټې غټې غنچې هغه غنچې د شګوفو نه وباسي خرما شنه شي ډکې وسانګې وکي سانګو کې شګوفي وشي شګوفو کې غنچې وشي نه میو قنوان غنچې قنوان جمع ده خو داسې ښکاري لکه تسنیه دا جمع ده لفظ د جمع ده قنوان غنچې دانیه دانیه مطلب دا دی چې ځمکې طرف ته کږي د دې معنا دا ده چې هغه غنچې دونه درنې شي دونه غټې شي او خرما دونه د اوبو نه ډکې چې د خپل څانګې کږي کې هغه ډېر ښایسته ښکاري وجنات من اعناب وجنات من اعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه او موږ راو باسو د دې باران په ذریعہ باندې باغونه من اعناب د انګورو او زيتون او د زيتون او رمان او د انارو مشتبها چې دانې د بازو د بازو نورو سره مشابه وي وغير متشابه او غیر متشابه وی یعنی شکل کې متشابه وی امرنګي او په مزه کې سره بدلې بدلې مزه بدلې دی یو ونی انار به واخلې نو دی یو مزه به یو رقمي ده بل مزه به بل رقمي دین الله خپل قدرت ثابته ګوري کدا لکه څنګه چې مارکسستان یا ماتریالستان ماده پرستان چې وای چې دا ټول شي کې اصل مؤثر نیچر او طبیعت دی نو به نتیجه ولې مختلفه راځي طبیعت کې اوبم شامل دي طبیعت کې هوام شامل ده طبیعت کې د ځمکې کې چې کوم مواد دي دا ټول شامل دي اوس بوټي چې په یو ځای کې ولاړ دی یو بوټي دی خو دا غلطه ولاړ دی اوس که یو بوټي دلته دی بل بوټي په فلسطین کې دی نو ته به وایې چې طبیعت بدل دیګا دقلته دا بوټي ولاړ همدغه اوبس کې دا بوټي همغه یو هوانه استفاده کوي اولاند زمکه کې چې کوم مواد دی مغه یو موادونه استفاده کوي بیا دغه میوه په مزه کې یو بل نه ولې بدلی کله طبیعت تاثیر د طبیعت تاثیر یوازې د طبیعت تاثیر او یو خدای نه ای چې هغه په دې شیانو کې تصرف کوي نو دا تغییر ولې راځي یو د ګل بوټي دی یو بوټي دی یو ګولی سوري بل ګولی سپینی نو که طبیعت تاثیر کوي یو رقم تاثیر به کړی وکړي یو رقم تاثیر به کړی وکړي طبیعت تاثیر کوي نو دلته معلومیږي چې طبیعت خو یو شی دی او دام الله جوړ کړی دی دا د الله د اذن نه بغیر هیڅ کوي نشي او د چې کوم تاثیر هم کوي نو الله په اذن باندې کوي دا الله په اذن باندې کوي اصلي خالق هغه بل انظروا غور الى ثمره د دې میوې ته اذا اثمر کله چې میوه کی وینعه او د دې پوخوالی ته ان فی ذلکم لآیات یقینا په دې کې نخې دې الله د قدرت او د الله د یووالي او د وجود لقوم یؤمنون هغه قوم ته چې هغه ایمان لري د شنو بوټو نه الله خوږه میوه راو بس د خټکی بوټه وګوري اندوانه بوټه وګوري د شنو عام بوټو نه اندوانو د خټکو بوټي بازه وخت کې پز مکه باندې نخګاری غټ غټ خټکی اندوانه پکې پراتی کدوانو بوټي وګوري نازک بوټي غټ غټ کدوان ته الله پاکو بس شنو بوټو نه الله خوګه میوه بس د انار دا پانی او د انار دا لرګې دا تریخ دی چې سکه دا تریخ الله ته خوګه انار راو بس الله وکتا سو دیمه نه سوچو کوي دغه د الله د قدرت نخې دي د هغه قوم د پاره یؤمنون چې پوي طبیعت کپه ارش کې مؤثر وي او خدای نه وي ټول انسانانو شکلونه به یو رقم وي کله ټول یو رقم نه وي د یو مملکت د خلکو خو به یو رقم وي د یو اقلیم او د یو جغرافیه د خلکو شکلونه خو به یو رقم وي ځکه طبیعت به تشکیل اول کړي طبیعت به تشکیل اول خدا دا اشکال او تغییر او دا اشکال او تبدیلی دا د الله په وحدانیت او دا الله په وجود باندې دلیل دی
وجعلوا لله شركاء الجن وجعلوا دا جعل چه دو مفول غواړي وجعلوا دو مفول غواړي اولنه مفول جن ده او دوم مفول شرکا ده ولله چه ده ظرف ده وجعلوا ده ګرځولي الجن پیریان شرکا لله الله سره شریکان دا خو عبارت رد و بدل کن تر ترجمه باندې پوه شئ وجعلوا لله او دی الله لره ګرځولي شرکا الجن پیریان الله سره شریک وخلقهم او حال دا ده چې الله دوی پیدا کړي وخرقوا یعنی الله دوی پیدا کړي الله د دې خالق ده او دی خپل خالق سره شریکان پیدا کړي وخرقوا له بنین خرقوا یعنی اختلقوا او دی د دروغ جوړ کړي الله لره بنین زامن و بنات او لورګانې و چې عیسی ابن مریم زوی ده او زهر زوی ده او ملائکه لورګانې دي وخرقوا له بنین و بنات بغیر علم الله ته جوړ کړي په دروغا زامن او لورګانې بغیر علم په جهالت کې پناه پوي کې سبحانه نو پاکی دا غلرا و تعالی او غلوی ده ده دینا چه اغا ده سوک زوی شو سوک ده لور شی و تعالی او غلوی ده عما دا غسن یسفون چه ده یوائی پس ده اللہ لوی بیانه بدیع السماوات اغا بدیع ده ده زمکو ده اسمان بدیع السماوات والارض اغا بدیع ده ده اسمانونو او ده زمکو او ده زمکی سنگا بدیع ده یعنی پیدا کری دی په دسې طریقه باندې چې مخکې داسې شی نه و چې الله هغې ته کتلي و دی پیدا کړي بدیع هغه پیدا کوونکي ته وایي چې یو شی پیدا کوي لا علی مثال سبق اوستا موټر ولی دی بیا تا پیدا کړ نو ته بدیع نه شوې بدیع السماوات هغه مخترع دی او مبتکر دی داسې خالق دی چې مخترع او مبتکر خالق دی د اسمانونو د ځمکې انا یکون له ولد د کم ځاینه شو هغه لره اولاد ولم تکن له صاحبه او نشته هغه لره ښځه وخلق کل شی او پیدا کړی هغه هر شی یعنی دا هر شی چې دی دا د هغه مخلوق دی دې کې زمن او لورګانې نشته وخلق کل شی د هر شی چې دی د هغه پیدا کړی وهو بکل شی علیم او هغه په هر شی باندې پوه دی ذالکم الله ربکم دا الله ستاسو رب دی چې بدیع السماوات دی او د ځمکې لا اله الا هو نشته د عبادت لایق مگر همغه خالق کل شی خالق دار شی دی فاعبدوه نو دا همغه عبادت وکړئ د نورو بتانو او د نورو معبودانو مه کوئ وهو علی کل شی وکیل او الله په هر شی باندې وکیل کفالت کوونکی دی لا تدرکه الابصار نیشی درک کوی احاطه پی نشی کوی درک کوی نشی سترگی د انسانانو و هو یدرک الابصار اغه درک کوي د انسانانو سترگی اغه د انسانانو سترگی دغه په علم او قبضه کې دي اغه ته معلومه دي چې د څنګه جوړیږي او څنګه دی او اغه په پوی دی په سترګو باندې و هو اللطیف اغه باریک بین دی دقیق نه دقیق شان ویني الخبیر او خبردار دی واجمع اهل السنه على نفي الرؤيه في الدنيا واثباتها في الاخره للمؤمنين في الجنه تفسير مظهري اهل السنه والجماعت په دې باندې اتفاق کړی دی چې دنیا کې څوک الله لیدې نشي او امکان شته دی خو دنیا کې الله چا لیدلې نه دی امکان شته دی خو الله دنیا کې چا لیدلې نه دی او اخرت کې به ټول مؤمنان ویني امکان شته دی دوی دوه چالي دلنه واقع شوه نه قد جاءکم یقینا راغلی تاسو ته بصائر د بصیرت رناګانی د پښتو ساده ترجمه ده د بصیرت رناګانی روح المانی لیکلی بصائر جمع بصیره وهي للقلب كالبصر للعين بصائر جمع د بصیرت ده په بصر او په بصیرت کې څه فرق ده بصر اغه دیت ته وای او غلی دوته وای چې په سترګو باندې کیږي او بصیرت اغلی دوته وای چې په زړه باندې کیږي جا کوم بصائر تاسو راغلی د بصیرت راغانه من ربکم ستاسو د رب د طرفنا فمن ابصر سمانا شو فمن ابصر سوک چې لبینای نه کار وخلی سوچ چې دا بصیرت استعمال کی
د زړه هغه پوها او بصیرت استعمال کی فلی نفسی نو ځان ته فائدہ ورسی و من عمیا او سوک چوڑون شو د حق د کتونه او د حق د پیجندونه سوک چوڑون شو د حق د کتونه یعنی پستر گوی نیوی نی سوک چیز رون شو دا حق دا کتونا یعنی زرکی پی نپوی گی زن پی نپوی فعلیها نو دا دی تاوان با پام داگا نفس باندی وما انا علیکم بحفیظ او زنیم پتا سو بانی حفاظت کون که چه خام خام اسلام تراولم خام خاستا سو در طول عمرو نگرانی وکم و هدایت تم راولم و کذالک وام داگا شان نصرف الآیات من اڑو راڑو آیاتو نخبل یعنی مختلف اسالی بو باندی وڑاندی کو اسلوبونه بدلو وليقولوا درستا او دا معنا مکه وکذلك نصرف الايات همدغه شان مونږ بیا خپل خبره کو یو کرته خبره کو بیا کو بالخصوص د توحید مسله او د اخرت مسله وليقولوا درستا خا دا مونږ ولي بیا کو د دې پر چې خلق قانی شي مطمئن شي وليقولوا او زمونږ د تکرار نتیجه دا شو چوای دا کافران درستا خو پوخ دز دکړه ولی یقول کذا لام د انجام ده زمنګ د تکرار او د تصریف انجام دا شو چوای مشرکین درستا خو پوخ دز دکړه لکه باز خلچ ویلا پلانې سړی خپل خبره نه پوری دی خپل خیز دکړه دی په ویله ده چانه یادې یعنی خد پوخ دز دکړه همدا خبره امغه و خبره بیا بیا او الله بل حکمت بیانای چې مونږه خو بیا زکه بار بار راړو چې خلق په پوي کو ولینو بینه او دغه لپاره تکرار کو دغه لپاره بیا بیانو دغه لپاره اسالیب بدلو د بیان اسالیب بدلو ولینو بینه لقوم یعلمون چې واضح کو سرګند کو هغه قوم ته چې پويږي او څوک چې نه پويږي او نوینی نو هغه ورن په سملار کې کندې په ګورځي هغه دا خپل کار دی اتبع ما اوحی الیک من ربک تپیروی وکد اغه سو چې تاسو وحی کیږي ستاسو در طرفنا لا اله الا هو نشته د عبادت لایق مگر امغه دی وارزن المشرکین او اعراض وکد مشرکانو نه فزول باسونو سره مکاو نه خلاص ما ولو شاء الله ما اشرکو او کته وچ دی د مسلمان شي نو دا خو سکران کار نه دی ولو شاء الله کده الله اراده وشي ولو شاء الله او کده الله اراده شوي وي ما اشرکو دی بشرک نوی کڑے وما جعلناک علیہم حفیظا او تنے مقرر کڑے پدی باندے من حفاظت کون کے چد دے دے کارون نگرانی کے یعنی دا مسئولیت من پتان دے چولے چستا دا نبوت پدی دے رکی لیس سوک کافر پاتی نیشی چتو سو تاور خطا ہے او کدا مطلبی چستا دا نبوت پدی رکی یا پٹول دنیا کے سوک بیخی کافر پاتی نیشی نو دا خو مات آسان ہو ونا دلته یو سیستم دی امتحان دی اختبار دی الله معلومی چې څوک ما منی څوک ما نه منی په دې خبره باندې پوښښ کوپنه چې چا عقل څوک چلی توحید او الله ته منول د پاره څوک نه منی څوک د استدلال په قوت باندې دین منی څوک د استدلال په قوت باندې دین نه منی اچھا خو چې الله معجزاتی طور باندې خلق مسلمان کې ځان راوخه یا بل شی وکي هغه بیا ټولی منی او مان تعالی هم به وکیل او ته نه پدی باندې مسلط کړلې شوې مسلط پنه چته پدی مسلط په زوره مسلمان کې اوس الله مؤمنانو ته نصيحت کوي چې تاسو د تبلیغ په جوش کې او د دعوت په جوش کې ډیر ګرمه گئیما مسلمانانو کله کله ګرمي کې کنه موږ هم ګرمي ټول نه زیات موږ ملایان ګرمي خو الله وی ډیر ګرمه گئیما ډیر جوش کې مراد چې منی به چې نه منی نه دی منی وډیر مگر مې گئی وای ولا تصب الذين يدعون من دون الله کنزل مکوي الذين اغه خلق اغه اغه بوتانو ته يدعون یعنی يدعونهم مخکې مې ویل چې دی رابلی من دون الله پرته د الله نه د الله نه پرته چې دی کوم شیان رابلی چې راورسې ګور مدد شو بوت موت بل شي اغه ته کنزل مکوي فيصب الله عدوا بغیر علم نو دی بم کنزل کې وکي الله ته پدا سیال کې چې دی به تیری کوون کی او جاهل وای په جہالت او ته تیری په حالت کې به الله ته کنزل وکي یان تاسو د دې بوتانو ته او د دې مقدسات او توهین مکه وای بیا به دی الله ته بیزتی وکي کذالک هم دغه شان زینا من خیسته کړه لکل امتن ار امت ته عملهم دغه عمل کذالک دغه سي څنګه دغه سي یا لکه څنګه چې د مشرکانو ته دا شرک خیسته کړه هم دغه شان من خیسته کړه ار امت ته دغه عمل د بیا سوال پیدا کیږي چ الله ولې دې ته شرک خایسته کوي دا
دا د دې د ګناونو د بدیانو او د عمل او د اصرار تبي نتیجه و تبي نتیجه و دا بیا چې تخ مدقق وایم ان شاء الله. ثم الى رب مرجعهم بیا د دې د رب طرف ته د دې واپسې د فینبهم بما كانوا يعملون نو الله به خبر کې دی پاغه عملونه باندې چې د دنیا کول. واقسم بالله جهد ایمانهم او دې قسمونه خوري په نامه د الله باندې جهد ایمانهم خپل کلک کلک قسمونه. لئن جاءتهم آیه کراشی دی ته آیه یو نخا یو معجزه فرمایشی چې دی کومه غوښته لا یؤمنن بها نو دی به خامخا په ایمان راوړي. دی ویل کوم معجزه راغله چې مونږ کوم غواړو مونږ ایمان راوړو. مسلمانان غریبانو به ویل چیرې رای دي شي کنه چې دی اوس ایمان راوړي. الله وته سوی قلوا یا انما الآیات عند الله معجزې خو الله سره دی مالس کې خوندي دي کرالیږي نو روبلیږي کنه رالیږي نو نبه رالیږي ایمالس کې خوند چې زه وخم آیات الله سره دی. دی آیاتونو نه چې بشمیره د قران کې راغلي د دینه معلومیږي. علما ولیکلی علامه تفتزانی شرع مقاصد کې ملکلی نور ملکلی چې معجزه د نبی په اختیار کې نه ده او کرامت د اولیاء په اختیار کې نه ده. دې خبره پوښ دا ګورم مسلسل قران کې راغله انما الآیات عند الله آیات خو الله سره دی. امخ کې راغله کته خامخه آیات وړاندې کوي معجزه وړاندې کوي مکه کې سورې او کوي اسمان ته زینه کېده. په دې باندې پوښ کوپین دا د الله په اختیار معجزه د الله په اختیار کرامت د الله په اختیار کې انبیاء او د اولیاء په اختیار کې نه ده. وما يشعركم اس الله مونږ ته وي مسلمانان ته وما يشعركم او سشي تاسو پوهې کړی انها دا معجزه چې دا اذا جاءت چې کله راغله دا انها چې دی دا په معنا د لعلها دی ان بان کان لیت لکن لعل دا حروف مشبه بالفیل دی یو دبل په معنا باندې راځي نو انها په معنا د لعلها دی. تاسو سشي پوهې کړی انها اذا جاءت یعنی لعلها اذا جاءت شاید که معجزه راشی لعلها. وما يشعركم او تاسو سشي پوهې کړی انها اذا جاءت انها په معنا د لعلها یعنی که معجزه راشی او اده فرمایشی معجزه راشی بیا د ایمان په باندې راوړي. خدای بعضی ترجمو کې دا الله چې ده په دلا یومنون کې دا زائد راځي بیا یعنی انها اذا جات یومنون که دا معجزه راغله نو دی به ایمان راوړي. نو دې ترجمه کې دا الله چې ده دا الله زائد ده خو یو بل خطر ترجمه ده اګه دار چې وما یشعرکم تاسو پوهیږئ دا عبارت وی انها نه ده انها ده یو قرت کی انها دا معجزه چې دا اجازه جاءت کرام غلا لا یؤمنون د ایمان نه وروړي دا چې انها شي نه بل جمله شي او قرتونو کې ګوره انها انها يعلمون تعلمون دا قرتونو کې اختلاف شته ده دا لک خرازي وما یشعرکم او تاسو چا پوهی کړی سشي پوهی کړی انها یوه انها شو اخو واضح ده انها اذا جات لم انت سپویږي چې دا معجزه شي دی به ایمان راوړي چې دا رام شي دی ایمان راوړي او که ان په معنا د لعل شي بیا بد شي شي انها او ما يشعركم او تاسو سشي پوي کړی انها یعنی لعلها اذا جاءت لعلها اذا جاءت شاید دا معجزه رام شی خو لا یؤمنون دی به ایمان رانوړي که رام شی شاید راشی خو دی بیا ایمان به نه راوړي ایمان به نه راوړي. ونقلب افئدتهم او من اړو د دې زړونه د حقنا و ابصارهم او د دې سترګې کما لم یؤمنو به لکه څنګه چې ایمان نو راوړی دی په دې قران باندې اوله مره اول کرت یعنی اول چې د قران دعوت پیښو دی په ایمان رانوړل زده وکړو و زد کې دی دونه مخ کې راړه چې ارسونه دلیل راځي منطق راځي خبره کیږي دی بس اوس په زد اخلي او په مخاصمت باندې اخلي نو دی وسم لاره تراتلې نشي. و نظرهم فی طغیان یعمهون
او منگ با پریدو دی دی پا سرکشی که یعمهون چه سرگردان بایی دا لعلها بانی بیا پوشوی یعنی لعلها شاید دی لا یؤمنون ایمان را نوڑی ازا جاعت کرامش صحیح شو کانا انها یعنی لعلها لعلها لا یؤمنون شاید دی ایمان را نوڑی ازا جاعت کرام شی ولو اننا او کچر من نزلنا الیهم الملائکہ نازل کڑی وی دویت ملائک وکلمهم الموتا وکلمهم الموتا او خبر دی سرکڑی وی مڑو وحشرنا علیهم کل شیئن قبلا وحشرنا او من جمع کڑی وی علیهم پدوی بانے کل شیئن ارشے قبلا ڈلے ڈلے قبلا اے قبیلا قبیلا اے جماعات یو مانا قبولن بلا مانا قبولن جمع دا قبیل دا پا مانا دا کفیل قبولن اے کفلا بصحت ما تقول چھ منگ پا دی بانی جمع کڑے وے ار ار شے چھ اغی کفیلان وے پا دی باندی چھ تدا سوے رختیا وے دا مرغانو ڈالا راغلی وے گوائی کڑے وے چھ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوے رختیا وے بیا دا نورو حیواناتو وحشو تویرو ڈلے راغلے وے اغی چی دے گوائی کڑے وے چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوئی دا صحیح وے امانگ دا دے مسئولیو امانگ دا دے زمواری اخلو امانگ دا دے کفالت کو کدا شیانو ٹولو گوائی کڑے وے دے با بیام نوے مندلے قبولا چی آگا دا کفالاو پا شکل کے راغلے وے او ویلے وے چی منگ زمواریو امانگ دے گوائی کو چی دا خبر صحیح دا ما کانو لیو منو نو بیا بم دی نو چی ایمان را وڑے وے ما کانو لیو منو نو دوی چی ایمان را وڑے وے اللہ یشاء اللہ مگر دا چی دا اللہ ارادہ اوشی ولیکن اکثرهم یجہلون لیکن اکثر دا دینا یجہلون نا پوہان دی سوچ نکی وکذالک اندغا شان جعلنا کم شان لکا سنگا چی من تا تا دخمنان مقرر کردی دی او دخمنان دیدی خبر دیم پا غلط آرائی وکذالک هم دغشان جعلنا منگرز ولی لکل نبی ار پیغمبر تا عدوان دخمنان مفرد دی پا مانا دا جمع استعمالی شیاطین الانس والجن دا شیاطین الانس والجن دا بدل دی دا عدوان دغه دخمنان چه منگ ار پیغمبر تا گرز ولی اغا سوک دی شیاطین الانس والجن انسانی شیطانان دی او دو پیریانو اغا شیطانان یوحی بعضهم الى بعض القاکی او غرزی او اچی بعضهم بعض ددوی الى بعض نورو تا وحی دلتا مپانا دا مطلق القا دا القاکی او وحی ارتزکا ویلے چو وحیم پتی او شیطانی القاعتم پتی یوحی بعضهم الى بعض وحی کئی بعض ددوی بعض نورو تا القاکی بعض ددوی بعض نورو تا زخرف القول خوش آیند خبری خرورا دا یا مفعول مطلق دے نو دوی دوکا کول کئی پا دے باندے خد دوکا کول او یا مفعول لہو دے دو دوکے دا پارا خوش آیند خبری شیاطین جن والانس یو بلتا اغا کئی وحی کئی چوی او بل پیو غلی ولو شا ربکا او کا مشیت شوی ویستاد رب اراده شوی ویستاد رب ما فعلوه دی بدا کارنو اکڑا شوی فزرهم ندی پرید و ما یفترون او اغا چکم دی دروغ تڑی ولی تسغا دا عطف دی پا غرورن باندی یوحی بعضهم الى بعضین زخرف زخرف القول غرورا یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول لتسغا الیه وحی کئی بعض نورتا خوش آیند خبری ولتسغا اغل سر سرے ولگوی دا قول دا لاندے کئی دا غرورن دا پاسے ولگوی ولتسغا الیه دید پارا چی مائل شی کاغشی الیه دیتا افئدت اللذین لا یؤمنون زلون داغ خلقو چی ایمان نشتا دے
بل آخرت پا آخرت ولیرزوه او دې د پاره چې دغه خلک چې په آخرت ایمان نشته دې دغه خبرې د ځان د پاره غوړه کی ولیرزوه لانفسهم ولیقترفوا ما هم مقترفون او دې د پاره چې وکي هغه ګناونه چې دې کوون کی دي د شیطانی القاعات او د شیطانی لمسو نتیجه دغه ده چې د بی ایمان خلکو زړونو ته مایل شي شیطان چې کومه خبرې کوي خلک په دې دین نه اړي اغه خبرو ته د شیطان اغه دسیسو ته د بیمانه خلکو زړونه مایلېږي او ځان ته غوړکې او دغه په نتیجه کې چې کوم بیره روي پیدا شي نو کوم ګناونه چې زړو شي هغه کوي افغیر الله ابتغي حکما ولذا الله نه پرتا ابتغي حکما زو ولټو مازه طلب کما حکمن بل فیصله کوونکه وهو الذی او الله غزاد دے انزل الیکم الکتاب مفصلا چې نازل کړی دی تاسو ته کتاب مفصلا مشرح یعنی د خدای یو مشرح کتاب موجود دی نو د دینه پس زه بل څوک ځان ته حاکم او فیصله کوونکی ولټم چې هغه د زما او د دنیا په قضایاو کې دغه په خله دی فیصله وشي والذین آتیناهم الکتاب او هغه خلک چې مونږ ورکړی هغه ته کتاب یعلمون اغی پوئی گیان نه خدا قران چ دے منزل من ربک استاد طرف رب دے طرف نا نازل شوے دے بالحق پہ حق فلا تکونن نتنکی مکے گئے پیغمبر من الممترین د شک ان کو نا وای پیغمبر تا اور ایمن تا وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا او تمام شوے دا پورا شوے دا بشپڑا شوے دا کلمۃ ربک وینا دا رب ستا صدقا دریختن ولی لمخه وعدلن او د عدالت لمخه اخبارو کې واقعاتو کې چې کوم شیان الله بیان کړي اگر یختونی دي احکامو کې چې الله کوم شیان بیان کړي هغه په عدل او په انصاف ولاړ دي لا مبدل لکلمتی لکلماته لا مبدل لکلماته سوګ نشته تبدیلی کوونکې د الله د ویناګانو د الله د امرونو د الله د حکمونو او هو السميع العليم او هغه الله چې د اوریدونکو د علم والا ده ان تطع کته اطاعتو کې اکثر من فی الارض د اکثر او هغه خلکو چې په ځمکه کې دي یضلوک عن سبیل الله هغه به تا واړی د الله د لارې نه ان یتبعون د اتباع نه کوي پیروي نه کوي الا الظن مگر د ګمان وان هم الا یخرسون او دینه دی مگر چې اٹکل کوي تخمین کوي خبره پاٹکل او په تخمین باندې کوي